أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. سورة آل عمران 152 آیت مبارکہ نے نوے درس شروع کی. دی آیت مبارکہ کی دمخ کی سرا یو سوال جواب تاسو مخ کی وارد منافقان قسم خلق آغی ہمیش کوشش دلے کئی چے اعتراض جوڑ کی یو مقاومو می دا اللہ و رسول خبرو کی جھٹلاول لپارا دیو سو شبہ پیدا کولو. نمخ کی اللہ و فرمائل چے اللہ ستاسو مددگار دے اور ڈرخو مدد کون کو ندے. نوی چی تاسو آئے چی اللہ مدد کئی نو بیا پا میدان احد کی والی اونکو آل تا شکست والی راغے. اللہ عز و جل دلتا دی آیت مبارکہ سر کی لاول دخبل مدد ثبوت ذکر کئی رستو بیا داغی دا کٹکی دو اسباب ذکر کئی. وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَيَقِينًا رِشْتِنِ كَرَوْ تَعْصِرَ اللَّهُ تَعْلَى وَعَدَهُ وَعَدَدَ نُسْرَتْ خَبَلَا سنگِ رِشْتِنِ كَرَوْا اِسْتَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ كَلَچِ وَجَلْ تَعْصُو كَافِرَانُ لَا بَحُكَمْ دَا اللَّهُ تَعْلَى تَقْتُلُونَ مَانَا دَدَلْتَ گرہ اللہ عز و جل پدغی مقبانی مسلمانان اللہ دا نبی علیہ السلام دا آغا خیستا ترتیب پا وجہ او دا خپل وعدی پا وجہ غلبا پا کافران ورکڑا میدان احد تم اللہ تعالی بوزا نایو دیر عظیم تاریخی زیرے او دا احد غر چی دے نو دا ہم دا مسلمانانو سرا مینہ کون کو ندے جبل یحبنا و نحبه دا اللہ حبیب بفرمائل دا زمانگ سرم مینہ کے و منگ مور سرم مینہ کے دا غر دلی دو لائق دے دا دا سی دیو پا ڈیزائن بانے دے شاہ طرف دے دا سی بندے لکچ یو سنگ بندے او دا خلی دے سی کلاو دیجے کہ اور سرا اور کوٹ ہے یہ غر دے جبل روما تغیطوے لے کی دیشی زکا چی پاغی بانی عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ عنہ سرد پنزوست کسانو نبی علیہ السلام کی نولے او دا مخی تلارا چی کموان دا ٹولا صحابہ اکرام بانی نبی علیہ السلام مکمل سیل کڑے بند کڑے و کم کسان چی دی مخی کی کافر براتلل نو دوی بور سر جنگ کو سپورٹ تو تشاہتا نور خلقم والار او نور بیس سیدے نو آگے لر اخوا جوڑ کرے دا خالد ابن ورید رضی اللہ عنہ لدستا دغی ورکوٹی غرس را چکم دا خوڑ گئی دا پاغی دا سیرات لل اندرون تیزان را را سولو کوشش کو دا دی غر ورکوٹی غر او دا آغ غر سکا دی منز کی خالیز مکشتا نو دسی راتل چی پا دی زیرائشی دو مسلمانان دل تولار دیون چی دی زیرکی شان پی حملہ ورسی او ابو سفیان دیار اخنا مقابلہ کی راتلو
نو دغه زی ډیر حساسیت سره اهمیت سره مشتمل زیو دی وجنا د الله رسول صلی الله علیه وسلم دی خلق ته ډیر تاکیدی احکامات کړو دا غی تفصیل کتا سو ګورئ نو الرحیق المختوم کې 348 صفحه دی زی کیو ګورئ دی واقعیا کې نو پتوه ته ولئی داسی روایت هم پکشتا چې نبی علیہ السلام دی تویلیو که بالفرض داسی شکست راغه چې زمنگ غوخو خوڑلو لامارغان را کزیگی در اندر ازینو ام تاسو بزمنگ مدد لن را کزیگی ترسو چی منگ نیا را بختی او که خووی نی چی کافر و تختی دلو او غلبر اغلا زمنگانو هم بزمنگ مدد لن رازی نو دغا شانتی تاکیدی ارشادات چکل دا اللہ پیغمبر وکو جنگ شوروش نو لاول دا کافر قتل دل سنچ و مقابلی مزاخمت لرا مخ کی که دا بس قتل دا او خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ دو سو دستی سر با حملاور که دا خواب امنا کام که دا واپس بتلو تردی پوری چکل تاسو ایدا فشل تم کل چی تاسو کمزوری اخکار اکڑا وَتَنَازَعْتُمْ او اختلاف کو تاسو فی الامر پا حکم د نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چی دازے با پریگا دا انہو نواغی کی اختلاف دا جوش چی دا دی مطلب داو چی یقینی فتحا نیرا غلی کافر زغلی دلے تختی دلے نینن مرا کزی اس خطول کافر لارل کندا ابو سفیان دل داو کد خالد ابن ولید دوارا او تختی دل نوسا نور دل تا دیر دیرکی بانی سلکینو سز ضرورت خلان دی بکوش سلویخ تو کسانو دا خبر کولاو لسو کسانو ویل چی نا دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلیو چی زما دوبارہ اطلاع پوری بتا سو منتظر یا نو منگ نکو زیگو اگر که یقینی فتح راغل هم خکاری دی سلویخ تو ویتا سو نکو زیگی منگ خکو زیگو سلویخ را کشو نو لاول اختلاف کو پدغی معاملہ حکم د نبی علیہ السلام کی بیا سواقی شو وعاسویتو مونا فرمانی اکڑا تاسو من بعد ما اراکم پستا داغینا چی او خدا اللہ تعالی تاستا ما غس تحبون چی تاسو ارسر مینہ کولا اسش انو بعدی قمقلان دل تداوی چی آغا دغا دنیا کمی اساسی د غنیمت پا شکل چی کافر نپاتی شوی دا د دنیا لان شین د دې ډیر خوخو نو یو ګور دی د دنیا د پارا ټولر سمنده ترلې کولې نما تحبون دې معنا د قران نوې تصدقا الله عزوجل په سورتي صف کې د دې معنا بیان کړی دا چې دا تحبون څه شی دی نو الله وی و اخرى تحبونها وبل یو نعمت چې دا تاسو ته ډیر خوخ دی نصر من الله وفتح قريب دیار لسمایت دے چاغا مدد دا اللہ طرفا وفتح نیز دے دا نو معلوم شوا چی دے صحابہ اکرام سشی ڈیر خوخو دا اللہ مدد وفتح چی اللہ کافران مغلوب شکست خوردہ زلیلان واپس کی او اللہ پی اسلام مسلمانان لغلب ورکی دسلہ پارے دا خوخوا چی آغا رسالت و پیغام چکم اللہ تعالی دا فلاح انسانیت و جنات لپارا دی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اوالا کڑے چی آغا پاسانے خورش چی دا رکاوٹونا دا دوی ختم شینو آغا پاسانے بانی سجی خورش دا دا غی دیرا خوخوا اوم دغا اللہ دیتا او خود اللہ چی کافران دوارا دستی سشوی شکست خورده واپس شوی دقا مطلبو دانا چگین دو دنیا آغا اساسی اغا دی خوخو دغی تی صرف سترگیوی نا نا بلکی دغا فتح و غلبا داو تا اللہ رو خودو دا داغی دیرا خوخوا پدی که دا مانا چه کم منگا پیشکو دا دا چار را نقل لانو دا دا ابو عبداللہ القرطبی رحمه اللہ نحم را نقل لاول خود قرآن آیت پا دی دلیل پیش او دا غشانتی دا دا مدارک التنزیل تفسیر نحم را نقل لانو دا طول ندوم بے خدا اللہ دا کتاب تفسیر دا دا طول نحم
خو مفسرین هم ذکر کړي توس دا توجیه پرې دی او نور خپل توجیهات پکې روبا سید رسول الله د ملګرو د شان غټیا کول لپاره دا خنه ده منکم من یرید الدنیا زنی استاسنا غدی چا غا غواړي دنیا او زنی استاسنا غدی چې غواړي اخرت دی آیت مبارکه دا ټوکړه هم بازی خلکو په یو غلط شکل باندې پیش کولو کوشش کړي چې وګوره قرآن وایي چې د رسول الله ملګری طالبانی دنیا او ځکه الله سوی وایي منکم من یرید الدنیا وګوره الله تعالی په قرآن کریم کې دا موږ تاسو ته تعلیم راکړې سورۃ النساء کې راځي 134 آیت مبارکه تاسو راوړوي التا حاصل آیت دا ده من کان یرید ثواب الدنیا سوکم چې غواړي بدلی د دنیا په خپل عمل تقدیر دی فلا یکتفی په دې دی اکتفا نه کوي چې صرف د دنیا بدلی او تمیلاوش ولی فعند الله ثواب الدنیا والآخره زکه چې د الله سره د دنیا او د آخرت د دواړو بدلی دی نو دواړه غواړه کنه دواړه بدلی د الله سره دی نو دواړه غواړه د دواړو د غوښتو ترغیب دی کنه دی په دې آیت کې نو په عام حالت کې دنیا او آخرت دواړه طلب کول د آیت نه دا معلومه شو ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه هغه دعا کوم دا معلومیږي نو عام حالت کې دا الله نه به دنیا هم غواړي او دا الله نه به آخرت هم غواړي دا د عام حالت لپاره بالکل صحیح خبره ده په دې کې څه نقصان او عیب نشته دی خو کله چې میدان قتال دی نو په میدان قتال کې بیا څنګه کول پکار دي نو هلته 74 آیت د سورۃ النساء راوړوي فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ میدان قتال کی بیا قانون دا دے پس جنگ دیو کی پلار دا اللہ تعالیٰ کی آغا کسان چاگی قربانی جوند دنیا پا بدل دا آخرت کی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ پی کرم شو خبری تا عام حالت کی دنیا مغوارا او آخرت مغوارا عام حالت کی سم غوارا دنیا او آخرت شیم نمبر آیا تو سو نمبر آیا تو 134 شیم ہو وقتی نے چی دنیا مغاڑا آخرت مغاڑا او اوسا دی آیت کے سوئے 74 کی چی کل دا اللہ پلار کی قتال کے نو بیا داسی صفت پکار دے چې خپل ټول دنیا انسان آخرت لپاره قربانو لوالی پوه شئ نو د قتال په میدان کې بیا خپل ټول دنیا او ژوند ارس آخرت لپاره قربانون کې داسې کېدل پکار دي نو اوس ګوره دوی چې کومه غوښتنه د دنیا کړې ده نو دا دنیا او آخرت غوښتل دا دواړه صحیح وو خو په عام حالت کې قتال میدان کی ادب دار ہے چې بدغه ټیم کی صرف بیا سغو خپل پکار دی آخرت یعنی دنیا بم قربانه د آخرت ته پارا تر دې چې ژوند بم قربانه د صد پارا د آخرت ته پارا نو دې ځکه د دغه کمه واقع شوه دی او د دې کمه واقع کی دوه باندې الله ادب ورک او الله ادب ورکې بندگانو ته پدې کې داغي سره شان غټیاواله نشته ده زکه چې د الله د طرف نه مخکې د دنیا او د آخرت د دواړو د غوښتلو ترغیب شته نو انسان ته دا صحه وکړي شي چې دا به زه ارزه کې کوم کنه خو په میدان قتال کې بیا قانون بدل دی چې هغه ځای کې به دنیا نه غوره کې بلکې دنیا به پکې قربانول غواړي د آخرت دپاره پوه شه په دې باندې فرمایي الله عز وجل ثم صرفكم بأول ولي تاسو الله تعالى عنهم ذي كافراننا مخكسر لگی استحسونهم بإذنه كل تاسو پدغ میدان احد کی دا الله په حکم دا کافران قتل ول لگیا وې پدی نو دا سلسله روانه و روانه و منس کی دا نور کار واقع شو نو الله واړه ولې تاسو دا غوینا صدا پارا لیا بتلیا کوم دې دا پارا چې امتحانو کې پتا سو
نو اچانک خبر الٹا شوا اغه سلویخ چکل را کوشل خالد ابن ولید رضی الله عنه چې دغه وخت کې د کافرانو قائد دی اغه تا ذهن کې دا خبر شیطان بیا ورواچولا چې تو ورشه اوس قاسم خلق با په غنایم ولګي کې دې شي دا ځای خالی نا په بیا یو زل چکر را وو چې چکر یې وو چې دې ځای تراغه لس کسانو اغه خپل وس مناسب خو مقابله تیر اندازي وکړه خود لسو او د 200 کسانو بیا مقابله ګران شو نو چې ګران شو ناغي راغله دا کسان شهیدان شو نو د شا طرف نه ټول لخر چا بالکل په غفلت کې ده د چام دې ته تصور نه چې کینو اوس دشمن به بیا په منګه دې اړه حمله کوي اقاړه نه حمله وکړه او به ابو سفیان ته چغي واله چې تم لخر راتاو کا نو شا طرف نه د خالد ابن ولید لخر راغې مخې طرف نه د ابو سفیان رضی الله عنه او منځ کې مسلمانان گیر شو دا غ امتحانو چې الله تعالی په دوی باندې راوستو دا سی سخت ترین امتحانو چې په دغه وخت کې ډیر زیات تکلیفونه را پېښ شول چې هغه وروسته آیت کې راځي او سوال دې ځکه دا دی چې دا عیسیان دي صحابه کرامو نشوي د رسول الله په امر کې جګړې کړې دي نو د دې کارونو دی بغټ ګناګار شوی یقینا چې دا کارونه په میدان قتال کې د ګنا سبب دی غټ ګنا ده خو الله داغي عظمت شان ښکارا کوي ولقد عفا عنكم چې یقینا عفو کړی د الله د تاکید قد تحقیق عفا فعل ماضی په دې باندې الله دا تاکیدات داخل کړو چې یقینا عفو کړی د الله تعالی تاسو ته دې ته وي عظمت شان د چا د صحابه کرامو چې ګوره ګناه تي وشو الله په خپل داغي بیانو کو یو فشل تنازو عیسیان درې کارونه د ګناه تي وشول خو بیا هم الله د دوی د توبې طلب کول نه مخکې هم پاک قایت کې خبر ورکړه چې الله معاف کړی دی یو کس راغې هغه د عبدالله ابن عمر رضی الله عنه چار چاپیر بیت الله شریف سره خلک ولیدل تپوس یو کو یره دا څوک دی وې دا ته نه پیژنې دا خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری عبدالله ابن عمر دی دا بازی بدبخت یا غارزه کې خپل زهر خورول لپاره ګرځي مطلب نور څه نه خو یو مجلس ته دی لورزي چې خپل زهر اغزه کې وشیندي نو دې راغې یره زه یو څو تپوسونه لرم وای خا وای وای تا دا پته شته دی چ عثمان رضی الله عنه په میدان احد کې تختیدل او او بالکل دا ما ته پته چې هغه تختیدل وې دا پته تا دشته دي چې هغه په بیعت الرضوان کې نو او ته یو دا ما ته پته شته چې هغه غي کې نو وې دا پته دشته دي چې هغه په بدر کې مشرک شو نو هغه لم نو تلې نو ته چې یو دا ما ته پته چې هغه کې نو نو بس دا سړی خوډیر خوشاله شي چې وګوره په دې غټو موقعو کې چې دی موجود نه وي نو دا د کم نه دسې غټ مرتبه والا سړی جوړ شو پس د دې غټ مرتبه ته ور رسید ځکه هغه ډېر غټ موقع وي چې په دغه موقعو کې دی نه و او د یو نه تښتېدلی دی نو دا د کم ځای دسې غټ سړی شو دی لاړ روان شو واپس خوشحالي خپل ظاهری عبدالله ابن عمر رضی الله عنه وروغوښتو وایي راشه اوس سوالونه خو دې وکړو خو اوس جواب خو مو اوره کنه و احد کی چې ده تختیدل او الله دا خپل فرمایلی ولقد عفا عنكم او یقینا معفی کړی دا الله تعالی تاسو ته نو چې الله معاف کړی تاسو سره د اعتراض شوی مدا تاسو په حق دې چې تر الګي کېږي او اعتراض کې او دویم چې دا کم بیعت الرضوان خبره کې نو بیعت الرضوان خو د هغه بنیاد خو عثمان ګرځیدل او زکا دا مشهور شو و چې ګینه نعوذ بالله عثمان قتل شوی شهید شوی دی د کافرو د لاسه هغه وخت کې نو داسي او درو خبره وا نو په دغه وخت کې الله د مستقبل لپاره او سبب هم جوړ کو نبی صلی الله علیه وسلم ملګرو ټولنا دا لوز واغسته چې قاتلان عثمان نبا یا بدل خلو داغ او یا با جنگی کو ترجمه شهادت نوش کولو نبی علیہ السلام دا خپل لاسم یو د عثمان ثابت کو یو خپل وی وی چې دا زدا خپل لاس ته عثمان په لاس کې ورګدم او لوز ور سره کومه
چتراغي به جنگي گم چترسو پوري يا شهيد شوينم يا مستاد قاتلان نه انتقام ني اغسته الله تدابعات خوخ شنو پاغي باندې الله د دې ټولو نه د خپل رضا اعلان وکړو دغه بیعت خو چې کوم واقع شوه دی هغه خو د عظمت شان د عثمان دلیل دی او د بدر کې چې توي چې نو شریک شوه نو بالکل نو شریک شوه خو وجه دا وا چې بدر کې د الله د حبيب په وینا باندې پاتې شو په یو ډیوټه او کار او خدمت چاغه د نبی علی السلام د لور او د خپل زوجي خدمت او چاغه سخت بیمار وا او سره دغه بیا هم نبی علی السلام اغلا پورا داغه شرکای بدر چې کم غازیانو داغي عمره حصہ ورکړه نو موجود نه ده او حصہ داغي عمره وګټلا دا دلیل دی چې دام داغه او جلالت شان نو اعتراضونه کیو جوابونه نزده کې دا حال ده ډیر خلک اعتراض صرف دې د پاره کوي چې شکوک او هام او زهر خپل خوار کی نو الله عزوجل دا بیانو کو چې الله دوی تعفو کړي نو چې الله معاف کړي د چا ور سره کار نشتا دې ځکه دا خبر به الله را نقل کول سره چې الله سیم معاف کړي دینو نقل ولې کړه یو خود منافقینو د اعتراض جواب شو چې د الله طرفه مدد تاسو سره شوه خو سبب د نقصان اغه مستاسو د مرګونو نه واقع شوه دی چې دا غي جواب مو شو دوی مړخته د مستقبل مؤمنان د پاره مشعل راهم واضح شو چې ګوره که صحابه کرام په خپل مابین کې د رسول الله په ارشاد اختلاف کوي اگر چې د دې دا اختلاف د ضد په بنا نه دی او دا چې کم دی د بل څه لالچ په بنیاد نه دی یو صحوه اجتهادی دا او هغه د تکلیف او د پریشانۍ سبب جوړیږي نو امت دې د اختلافات و نزان وساتي ځکه دا اختلافات امت کې کم قوت طاقت چې هغه د من زوړی غره دا الله غټ دا الله غ مددونه او نصرتونه د ځان نه کټکې نو اختلافات پرې دې د الله او رسول په خبره یو شي خیال هم دې خبره دا او دام تی معلومه شو چې دا اختلاف زحمت دی او کدا خلق وی رحمت دی نو دلته تکلیفونه ته جوړ شول کته جوړ نشول یقینا جوړ شول بل بیا الله دوباره بیا فرمایلی دی وړاندې یو سل 55 کې التم دقشان کلمات راوړي ولا قد عف الله عنهم او یقینا الله عفو کړی دا دی صحابه کرامو ته دا دوباره بیا وی ولی زکه چې ګستاخان د صحابه کرام په شان کې د خلې ګولاولو وسونه لري دا د اغي د پاره جوګه نشي چې اغي د الله د حبيب د مرګرو تنقیس او توهینو کی بل بیا ور پسې مخ کې وګورئ 159 آیت تلاټ شي التا الله تعالی خپل حبيب ته وی چې ستاسو د ارشاد خلاف ورزي کړي دا خو ستاسو حق تلفي دی یو نو اغي ته الله فرمای فعفو پستاسو عفو کوي عنهم دویتا دی خپل حق کې او تعفو کا واستغفر لهم او بخنو غواړ دوی لپاره د الله د حق تلفی په باب کې چې د الله د ارشاد کوم خلاف ورزي شوي دا غي د پاره ول د الله نه بخنو غواړ وشاورهم فی الامر چې کله د نبی علی السلام حق معاف شو د الله حق معاف شو نو عظمت شان نور موجد شو الله وایي چې تدوی سره مشوره کوو په کارونو کې پکرم ده خبره تا نو دا د عظمت شان د صحابه کرام دیر خلق د صحابه کرام و دشمنان دی سلف صالحین دا ویلی چې ګره تاسو دا د خپل دین راویان دي تاسو د دې تحفظ او دفاع تکله کو درې گئی زکا چې کم کسان په صحابه کرام پسې لب کو شای کوي دا هغه سند زمونږه متاثر کوي چې کم باندې مونږ ته قران او فرمان د رسول الله صلی الله علیه وسلم را رسیدلې د کم په وجه چې مونږ ته رشد او هدایت د اسلام را رسیدلې د کم په وجه چې مونږ ته ایمان او تقوا خودل شوی دا د کم په وجه چې مونږ ته جنت او جهنم لارې خودل شوی دي دغه تعلیمات د اسلام اسلام را ناصل کې د لاس او باسل غواړي ځکه چې راوی دی به اعتبار بی دینا مرتد پاسق شو نو ستا مخ کې دین کم نه ثابت شو کې دې چی ثابت دی وجنا دا الله د طرف نه چې کم عدالت او شان او عظمت مقام د دی بیان شو قران کې دغز دکای الله کلا دیتا امته وسطن وای چې دا په
امت کی د ټول نغور او بهترین ټوله دی کله الله وی د دې په شان ایمانم چنی را وړ تاسو هدایت یافته کیدئ نشي او کله الله عز وجل وی کده دوی اجتماعي لار دی پرې خو دا نو زبدم اغه اړخ توروانم چې کم خاطت لې خورستو بده ونسته جهنم او ساعت مصيرا بیا به جهنم تور داخل کو او کله الله عز وجل وی چې د دې اتباع په خسته طریقه سو کوي والذین اتبعوهم باحسان نو دا اغینم الله راضی کیږي رضی الله عنهم ورضوا عنه لا پاتی د دینه دینه خو الله راضی ده خو چې څوک پیروکار ځان نه جوړی نو اغینم اور پسې سو جوړیږي راضی الله راضی کیږي دا غنم اغه تم دا سرٹیفیکیټ ملاویږي چې تا نه الله راضی ده او دا الله عز وجل د حبیب مرګرو شان داده چې الله وی دی باندې غصه ده چا راضی لیغیذ بهم الکفار قران کې الله وی چې دیوانه غصہ کافران لورزی مسلمان نه په عظمت شان د صحابه باندې غصہ نو ورزی چاله ورزی کافر لورزی نو دی وجنه منګه بد خپل صحابه کرام شان اوچت ثابت او غره استصعدون ولا تلون على احد کله چې روان وای تاسو او نکتل تاسو په شاته په چا پسی دیکھی دا مسئلہ اللہ پیش کئی چاہا میدان پا دغا وقت کی سنگو نو صحابہ کرامو بانی چی دا ازمائش امتحان دا دوار وڑا خون نراغے نو دیر پا کی دسیو چی دائے بائی یو خوابل غیست روان شو او شا تا بیا قتل پا کی چا تنو ار یو روانو پا خبلا مخ باندی سوک پا کی دا نبی علیہ السلام سر پاتی شو کنو او نبی علیہ السلام پخپل کم زے کیو والرسول یدعوکم فی اخراکم دیکھ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شجاعت و دلیری و بہادری رسول دا اللہ تعالی را بللی تاسو لرا فی اخراکم در رستو ستاسونا مطلب آغا پخپل زیبان قائم ثابت قدم ولاړو دغی وقت کی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا نہ صحابہ کرام پدې نه کې و مهاجرین صحابه او دو انصارو هغه مهاجرین صحابه یو بل پسې نمبر وار په نمبر وار باندې شهیدان کېدل د نبی علی السلام خوا باندې د کافرانو دستو حمله شروع کړې ځکه چې کله نبی علی السلام خپل ملګرو پسې आवाज وکړ چې الی عباد الله اے دا الله بندیانو زما طرف تراشي نو आवाज نه خوا مشرکین او په جند چې داري نور خوی خول چوله او زان پتکڑه او پس غره کی خو آواز نیو پی جندو نو چووی پی جندو نو دا کافر و مختلف دستی ورته متوجه شو ناغی پی حمله شروع کرده او دغه نه کسان نبی علیہ السلام سره خوا کی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا آوازو کو سوگ دے چاگا جنت کی زمان مرگرتیا و گاون گیری حاصلو لو جذبہ باندی دفاعو کی دے کافرانو مخی زمان استنی کی نیو صحابی رامخی تشو انصاری تردی چی شہید شو بل رامخی تشو آغم شہید شو بل رامخی تشو آغم شہید شو بل رامخی تشو آغم شہید شو وہ وارا صحابہ اکرام شہیدان شو یو طلحہ ابن عبید اللہ پاتی شو بل سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ پاتی شو دا طلحہ ابن عبید اللہ دون پوری زخمی شو چن 39 یا 35 زخمون دا دو پا بدن کی لگی دیو او دا دو یا دا شہادت والا گتا چوا دا ہم کٹ شویوا دون دوی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دفاع کی خوارے او سختی تیرے گڑے تردے پوری چی ابو بکر رضی اللہ عنہ غٹ کر صحابہ کرام و بدوی تبیا ویل چی میدان احد دا صرف ہم ستاسو دے دام تاسو گٹلے دے زکا چی بدغی میدان بانی دغه موقع کې د الله د حبیب سره په دونه سختۍ کې تاسو درېدلې وای او دا سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه ولاړو په دې کې چې کوم دی یو مشرک راغی او هغه مشرک په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې گزار وکړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا گزار په وجه دا کوم رواعی غاخ د سنه سفلا سره نږدې دی خي سیټ ته چې کوم غاخ دی جخ دقه غاخي ورلو خو دا ورے مر سر زخمی شوا بل د نبی صلی اللہ علیہ وسلم سربانی گزاریو کافروں کو دا کم چے
په غاخ ما تولو کې شریک شو نو د بازي روایت نو معلومیږي چې دام د سعد ابن ابي وقاص رضی الله رو رو مشرکو داغه عتبه نو عتبه ابن ابي وقاص یو رور د رسول الله صلی الله علیه وسلم دفاع کوي او بل راضی هغه د وجلو په تابعیا کې لګیا دی عبد الله ابن قمه ایو بل بدبخت واغه په نبی علیہ السلام باندې گزارو کو دا چې گزارو کو د ولو په منس کې چې دا هغه تکلیف په نبی علیہ السلام باندې یو میاش پورې قائمو سخت تکلیف ورته ورسېدو نبی صلی الله علیه وسلم را پریم وته په دې ټیم باندې بیا ابلیس دا आवाज وکړو چې محمد صلی الله علیه وسلم قتل شو چې کله دا اعلان پکې واورې دې شو دې ټیم کې ډیر زیات تکلیف په صحابه کرام باندې راغې ځکه چې چا د سنه سلاس په خوځول وسلره نو دې غم او پریشانۍ چې اورېدو سره هغه همت هم د بدن نه وته نو په دې ټیم کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرو کې ثابت ابن دحداح رضی الله عنه نور ملګرو ته आवाज وکړو وته وی کچره محمد رسول الله شهید شوه دې نو د هغه دین خو باقی دی الله خوشته کنا را پاسه چې په کم دین باندې اغي جامع شهادت نوش کړي دا غ دین نه دفاع تاسو مو کوي نو د انصار صحابه کرام یو جماعت را یوزیش چې دا را یوزیشو دوی مقابله شروع کړه د خالد ابن ولید رضی الله عنه دستر اغلا په دوی باندې حمله وکړه اغه سره ثابت ابن دحداح رضی الله عنه اغه پاغه مقبانی شهید شو دغه شانتی رسول الله صلی الله علیه وسلم بل ملګری انس ابن نصر رضی الله عنه اغه لګیا دے خلق ته اعلان وکړو موتو علی ما مات رسول الله اے خلق په اغه سبانه تاسو جامع شهادت نوش کئ چې په کم د الله حبیب جامع شهادت نوش کو او سعد رضی الله عنه ته आवाज وکړو وای د جنت خوشبو ماته دی احد غرن را روانه ده او دستو د کافر وبانی لکه د زمری غونتی را خطا شو او جنگیده تر دې پورې چې دې په خپل هم شهید شو بیرست دونه د کی زخمونو چې دې نه پیجندې کېده چې دا سوک دی نو بیا د اغینی معلومات لپاره چې دا به سوک وي خور د چې وا دې د ګوتو نه او پیجند تقریبا س اتیا د پاسه زخمونه په دې باندې لګیدلو دا سه حال په دغه وخت کې جوړ شو نو دغه میدان پوزیشنو د نبی صلی الله علیه وسلم دی اوازونو سره صحابه کرام تدایو هو سلام ملاو شو چیر دادا الله رسول الله ژوند دی نو بیرته دی هم را یوزې شول دوباره الله عز وجل په دې کې همت او جرأت پیدا کو به هم دغه دشمن اوس غلو نو دا هغه حالت په دغه وخت کې الله فرمایي والرسول ورسول صلى الله عليه وسلم راب للي تاسو في اخراكم درست استاسنا فأثابكم پس در ورس والله تعالى تاسو تا غمن دا آيات دي سورت کے گران آيات تي يومانا دا غيدا دا در ورس والله تعالى تاسو تا غم اغم نموراد سده نو يو دا غينا دا چي الله درناغ غټلې شوې جنگ په شکست بدل کو ډېر رفقا الله تعالی تاسو لا شهیدان وګرځول او غنائم چې کم د کافر نه پاتې شو هغه تاسو د لاس واپس کړو تسلط په تاسو باندې د لخر د ابو سفیان او د خالد ابن ولید راوستې شو دا مختلف غمونه الله تعالی تاسو ل درکړو ورپسې بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم غم هم الله تاسو ته درکړو ضرور سوتا است الله تعالی غم سره د غم د اعلان د وفات الرسول صلی الله علیه وسلم اوریدلونه دا د صد پاره نو یو د دې د پاره لکای لا تحزنو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات دا غم پتا سو د غی نور نه پستا الله واقع کو چې تاسو غم جن نشئ پا آغا سبانی چکم فوت سوی دی ستا سناو نا پا آغا سا چکم تا ستا در رسیدنی دی زکا آغا پروپیگرن دا شیطان روستو دروخ کارا شو چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قتل شوی روستو واضح شو چی آغا شہید شوی قتل شوی نا دے دروغ ویلے شوی دی جوان دے
نو چې دا خبره رښتیا دروغ کار شو نو هغه نور غمونه چې کم د دین مخ کې راغلو دا غي ټول غمل سشول آسان یعنی په غټ مصیبت پریشانای باندې هغه وړي وړي الله ستا سونه سکړي لری کړي هېری کړي نو لکای لا تحزنو دام دا غا سابکم سره ولګید او لا په خپل معنا باندې قائم دی تاسو تعالی تعالی در ورسو غم یعنی هغه مختلف ګن غمونه سره دا غا غټ غم چې آغا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات خبر اوریدلې د صد پارا دید پارا چې دا نور مخ کی تیر شوی غمونه تاسو ته شي آسان شي هغه پسې غم پریشانیا نستا سن لري شي نو چې کم تاسو ته مصیبتونه د قتل د مرګرو د زخمونو او د تکلیفونو راغلی یا غنایم پوت شوی دی نو هغه پسې به غم پریشانی نه وي زکا د رسول الله صلی الله علیه وسلم غم د ټول نډیر اوچتو چې هغه دروغ او هغه غشان نوا نو هغه نور غمونه ځان سره د من نه سکړه لری کړه یو مطلب دا دی دویم مطلب په دې ځای کې دا دی فاصابکم پس ضروره سو تاسو ته الله تعالی غم غم نه مراد هم دغه نور غمونه چې کوم وختي بیان شو دا تاسو ته الله در کړه ولی بغم من با سببیا په سبب دا غم چې تاسو دا الله حبیب ته ورسول او دا غد عصیان او نافرمانی په وجا تاسو چې هغه کوم تکلیف په دې ورکو چې دا خبر هم عمل کرا نه وسته هغه کې اختلاف تاسو کو عصیان هم کو نو د دغې په وجا الله تاسو ته دا مختلف غمونه درکړو نو چې غمونه درکړو نو د دې مطلب څه دی لکای لا تحزنو دا الله دې ځای کې اوسو زائد دی دې د پاره چې تاسو غمجن شئ علامه فاتکم پاغ څه پسې م چې کوم تاسو نه فوت شول او پاغ څه پسې م چې کوم تاسو ته در ورسېدل څه مطلب دا د الله طرف نه یو عقوبت او سزا شو او داسې تکلیف الله کله انسان له ورکي نو په هغې باندې بیا الله تعالی عفو هم کوي انسان ته که نه نو دا مخکې چې وویل لقد عفا عنکم نو هغه په سبب د دغې پریشانو راوستلو چې تاسو نه خو د الله حبیب ته تکلیف ورورسېد عصیان سره خو لاکن الله په تاسو تکلیفونه ګڼ راوستل دې د پاره در باندې دا ګڼ تکلیفونه راوستل چې غمجن شئ تاسو نو غمجن شوئ نو عفو ته د هغې په نتیجه کې ملاو شوا پوشه پدې تفسیر دا دویم تفسیر دی پدې ځای کې دریم تفسیر پدې ځای کې دا دی چې دا با په معنا د ما سره دا ضروره سو تاسو ته الله تعالی غم سره د نورو غمونو یعنی غمونه ګڼې در باندې راوسته چې دې کې اوس دا ټول یو ځای مراد کا یعنی الله عز و جل تاسو ته ګټلی شوی جنگ په شکست واپس تبدیل کو ګڼ مرګري در نه قتل او شهیدان کړو غنایم تاسو نه فوت شول غلبه په کافر ختمه شوه د کافر تسلط په تاسو الله راوستو دا الله د نبی د وفات اعلان هم تاسو واورېده دغه غم او پریشانی هم تاسو ته الله درکړه دا ډیر غمونه الله تعالی تاسو له درکړه ولې لتمروا على تجرع الغموم دې د پاره چې تاسو ټریننګ شئ په غمونو برداشت کولو دا سخته پریشانی تاسو ته درکړه د دې د پاره چې آینده مستقبل کې داسې د دینه خو بله غټه پریشانی نشو راتلی که نه امت کې کلم د دینه بله غټه پریشانی نشي راتلی ځکه د الله د حبیب د وفات دا غم دا خو په رستنو باندې بیا نه راتلو که نه خو دا غټه پریشانی الله ټوله په تاسو را جمع کړه دې د پاره چې تاسو ټریننګ شئ په تیرولو د غمونو کله چې یو څوک په غمونو او پریشانو کې زندگی تیره کی خلک پښتانه وایي یتیم د جړا سي دتي نو هغه ته هغه سختي بیا څه شي اسانیش نو لکی لا تحزنو على ما فاتکم لام په خپله معنا باندې بیا هم په دې کې باقي بحال دې دپاره چې تاسو مستقبل کې غمجن نشئ نو لکی لا تحزنو ای فی ما بعدو تاسو غمجن نشئ په وروستو را روان زمانه کې په هغه څه پسې چې کوم تاسو نه فوت کیږي د منافع فواید نه او نه په هغه څه پسې چې کوم تاسو ته در رسیږي دا معنا تفسیر مدارک تنزیل کړې ده او دا کم چې با سببیا معنا وه او په هغې کې د نبی علیه السلام د وفات هغه خبر سره غم رسولو معنا دا علامه لوسی روح المانی کې کړې ده دسې وبسې
نور وضاحت ابو عبد الله القرطبي او نور غنو مفسرین ذکر کړه دا یو حاصل مطلب چې په اسانی لن تعبیر سره ماته اوس ته پیش والله الله تعالی خبیر خبردار دے بما پاغسبان تعملون چې کوی تاسو ثم انزل بیا نازل کړه الله تعالی په تاسو باندې من بعد الغم پست دغه غم نه امانتن امنا اغا اطمینان ته ویل کیږي چې اسباب د پریشانۍ او د یېرې ښه ډېر وي خو بیا هم زړه مطمئن شي خوف خطرات د زړه نه وځي دغې ته ویل کیږي امنا او دا د الله د نعمتونو نه وي دا په میدان قتال کې الله په اهل ایمان حق پرستو بندګانو باندې نازلی دا چې کم تاسو مخکې طلحه رضی الله عنه خبره واورېده چې یو کم څلوېښت یا پنځه دېرش زخمونه سکلی دي په دغې موقع دا عظیمه هستی د باندې دسې دا پرکالی په دغه وخت کې الله راوسته چې څو ځله د ده د لاس نه توره پرېوتې وه او څو تورې هم د ده په لاس کې ماتې شوې وې دا هغه زړې زمانې جنګونه چې وه د دې اوسنۍ نه ډېر زیات سخت و ډېر مشکل او پریشانۍ والا و خو په دغې کې الله په ده باندې داسې راحت او سکون راوسته داسې خوب پرکالی پرې راوسته چې څو ځله د ده د لاسه دا تور هم پرېوته ده ډېر خوب د لاسه یعنی یو انسان پسې دشمنان داسې راغلي دي چې د هغې د لاسه دونه زخمي او بیا هم دله خوب ورځي دا د اطمینان یو انتها ده معلومه شوه چې د الله او رسول په طاعاتو او دفاع کې د هغه د دین په دفاع کې امن او اطمینان پروت دی یغشا چې پټولی طائفتن یو ډله منکم ستاسو نه بدر کې هم داسې انعام الله کړو په بدریانو خو هلته طائفتن ټکی نه ویلی ځکه دلته دی احد کې چې کوم دی نو مسلمانانو سره په جنگ میدان کې شرکت لپاره منافقان لاول ډېر راغلي موسطې بیا لامړو او دا باقی چې کم پاتې شوي دا خو مسلمانانو خو لاکن کلی خو مدینه نږدې وه احد ته که نه نو دې موقع کې ورته بیا هم را حاضر شوي دي منافقان نو دغه ډله منافقان په هغې باندې الله تعالی دا پرکالی را نه وسته انعام د امانتن یې پې ونه کړو و طائفتن او بله ډله وه قد همت هم چې یقینا پریشانه کړي وه هغوی له انفسهم ځانونو خپلو هغې سره صرف د ځان غم و نه د الله د دې عظیم نبی رسول غم شته نه د هغه د هغه لویو لویو مرګرو غم شته نه د دین اسلام او د پیغامات الهي غم شته صرف د خپل ځان غم ورسره دی غمجن کړي وه هغوی را خپلو ځانونو یظنونه ګمانونه کول هغوی په الله تعالی باندې غیر الحق نا حق ګمانونه هغه سون ظن الجاهلیه دا بدل د هغې نه یا مفعول مطلق د یظنون لپاره ګمانونه د جاهلیت کول هغه څه چې سورت فتح نه معلومیږي وی دی دا خیال کو چې الله د دې رسول سره مدد نه کوي دای پیغمبر دی نو کوي نو خامخا مدد به ورسره کړی وي خو چې وی نه کو دلیل دی چې دی پیغمبر نه دی نعوذ بالله په دروغ وایي چې زه پیغمبر یم یقولون وای دوی هل لنا یشته زمونږ د پاره من الامر د مشورې نه من شی څه اختیار زمون خبره چا نه منله مونږ خو دا ویل چې د خپلو کورونو نه به دفاع کوو میدان احد ته نه وځو خو په زور مونږ راویستی شو یو معنا دې ځای کې دا ده دوی معنا دې ځای کې دا ده چې آیا فتح او غلبه چې د کومې مونږ سره رسول الله وعده کوله د هغې نه مونږ له څه شی شته مطلب دا خو نعوذ بالله دروغ باندې د مونږ ته ویل اسې وی چې ګینې فتح غلبه به راځي نور خدا را تلل نو کنه نو اوس بدا حالو تفسیر قرطبی دې ځای کې دا دواړه مطلب بیان کړی دي قل تو تو اے زما حبیب ان الامر یقینا اختیار کله ټول لله خاص الله تعالی لده دا د الله عز وجل خو خدا کله مسلمانان لا فتح ورکه او کله لګ د کافرانو تسلط لاندې کوي اختیار دا غسر دی او دې کې ستاسو د اعتراض څه حق نشته الله په خپل حکمتونو فیصلې خپلې کوي یخفونه پټی دوی فی انفسهم په زړونو خپلو کې ما هغه څه لا یبدونه لکه چې نیښ کاره کوي تعالی یعنی زړه کې د دې نه اخوا نور هم ډېر ګند او اعتراضات پراته شته یقولونه وایي دوی لو کان لنا کچری وی زمونږ د پاره من الامر
د مشورې د اختیار نشي انس اختیار ما قتلنا نبو جل کې د مونږ ها ہونا پدې ځکه دا خو زمون خبره چا نه منل نو زکه اوس ګوره دی ځکه امدادونه خلق مړشول الله عز وجل د دې پدې خبره باندې رد کړي تو تو اے زما حبیب لو کنتم کچری و تاسو فی بیوتکم پکورونو تاسو کې لبرز الذین خامخ بهر برا وتل و هغه کسان کتب علیهم القتل چې فرض کړی شو مقرر شو پاغي باندې وجل کېدو چرته الی مضاجعهم زین دم لا استقبل تا ال تبر اغله و مطلب کدا فیصله اړو مخ کې نشو و چې میدان احد تب نزو کورن نه بقتال کو نو دا چې کم په دغه کم زینو کې سملاستل دغه زیل بد دوی الله سکار را پیخ کړه و دې زل به را رسولې و د خلکو تدبیرونه د الله تقدیری فیصله نشي روکاولې د خلکو تدبیرونه د الله عز وجل اراده نشي بندولې کولې شي ضرور باغیل سکار جوړو او غیل براوت او دې کې او بیا هم دا خلک هم د قشان ته کې وف شهیدان شو او مړه به پراته و بیا دې کې خدا خواسی تاسو ځان لړه خورای چې را که زمون خبره منل کې دې اوس به دا کسان دې کې نو مړه دا سی تاسو غلط خبره کوي دې کې دا خبره هم یاده کوي چې دا الله عز وجل د طرفه کما فیصله د قتل چې انسان لپاره دا یا د خپل وفات دا داسې یو اټلی خبره ده چې دا په یو صورت باندې بدلیږي را بدلیږي نه که هر څومره هم دې دپاره ته تدبیر اختیار کې هنر او چل وکې اگر چې مونږ به د خپل وس مناسب خپل وسایل تدبیری هغه به عمل کې راولو خو یقین به دا کو چې کله یو کار وشو نو بس دقه کار کېدو والو دا په بدلېدو والا باندې نو دې ټیم کې کته ګډې وړې شروع کې نو منافقت یا د شیطان په تابعداري کې پریوزي الله دې دغې نه وساتي بل یو اهم فائده په کې یاده کوي الله تعالی دغې خلکو شهداو ته د دې د املاس تیزی ته مضاجع وې مزجع غزې ته ویلې کېږي چې کوم ځای کې خلک په آرام ډډه لګی راحت او سکون آرام پاغې کې حاصلې نو دینا معلومیږي چې کم دا الله د لارې شهدا بندگان د الله دی نو دا د دوی دا د ملاستی زینا کم کې دی دفن کړی شوی یا په شهادت کې راغورځېدلي دقه د دې د پاره آرام گاهونه دي نو دا خلک چې عام په قبرونو باندې کې چې آخري آرام گا نو دا د هر چا د پاره نه ده دا د چا د پاره معلومیږي دا د شهدای فی سبیل الله لپاره معلومیږي بل چا لپاره دا یقینی نه ده چې ګینه خامخا د غزې به آرام گای کېدی شي دا ولا جهنم د کندو نه یو کندی